دا هغه تالار دی چې د راتلونکي پنځشنبه په ورځ به پکې مشورتي لوی جرګه دایر شي. دا لوی جرګه به امریکا سره د افغانستان په امنیتي تړون بحث وکړي او حکومت ته به سلا مشورې ورکړي. د جرګې د غړو راتګ د څو ورځو راهیسې پیل شوی دی. 2500 غړي په مشورتي لوی جرګه کې برخه لري. د جرګې د تیاری کمیسون وایي تیاری بشپړ کړي دي او د جرګې غړي له 18 کټګوریو ورته ټاکل شوي دي. چې هغه د افغانستان ملي شورا دی، 30 کسه والی صاحبان دي، علما او شورا 250 کسه دي، نامزد ریاست جمهوری دی چې هغوی نهایی او فاینل لیست کې راوځي هغوی دي، او 10 کسه د جرګې چمتووالی کمیسیون دي. دغه 15 کټګوري ثابت کټګوري دي او 12 کټګوري نور چې هغه د کوچیانو کټګوري ده، د معلولینو معیوبینو چې 30 کسه به وي، سرشناس خزونه چې هغه 15 سرشناس خزه د افغانستان په ساده په دې کې ګډون کوي. د افغانستان حقوق دانانو نه اتیا کسه دي چې په نورو لویو جرګو کې 30 کسه، او موږ دلته اتیا کسه په دې نیولي چې دوی حقوقی لحاظ باندې سالم او ښې مشورې ورکړي. همدارنګه 140 کسه د پاکستان د مهاجرینو نه دي، او 80 کسه د ایران د مهاجرینو نه، او 10 کسه د اروپا د مهاجرینو نه په دې لویه جرګه کې ګډون کوي. او همدارنګه د جامع مدني څخه 140 کسه به د جامع مدني څخه په دې لویه جرګه کې ګډون کوي. عمر 25 کاله وي، د بشري حقونو ناقض نه وي، په جنګي جرمونو متهم نه وي، د جرګو په اړه معلومات ولري، او د کومې سیمې چې استازي کوي باید هلته متنفذ وي. د هغه شرایط ول چې د جرګې تیاری کمیسون د جرګې غړو انتخاب ته ټاکلي وو. ښاغلی حسیني وایي دا جرګه به 4 ورځې وي. پیل او پای ته به جمهور رئیس وینا وکړي. په 500 کاري کمیټو کې وشل کیږي چې هر کاري کمیټه به 500 کسه ولري. بیا وروسته هغې ځې نه موږ دا د امنیتي پیمان ټول جزویات په دواړو ژبو باندې په دوی باندې ویشو، تر څو دوی وکولی شي په دې کمیټو کې دقیقا بحث وکړي، آزاد بحث وکړي، او حکومت ته لازمه مشوره ورکړي. د وسلوالو مخالفینو د ګډون په اړه ښاغلی حسیني وایي د حزب اسلامي د غړو د ګډون لیست ورته سپارل شوی دی. د حزب اسلامي 15 کسیز یو لیست چې جلالت ماب رئیس جمهور ته ورکړ شو، هغه د چمتووالي کمیسیون ته رسېدلی. موږ 15 کسه ګډونوال د حزب اسلامي په دې جرګه کې لرو. د مشورتي لویې جرګې له څو ګډونوالو مو د هغوی نظر وپوښت. موږ انشاءالله چې راغلو او انشاءالله ښه مشوره ورکوو، څومره اوسه موضوع به روښانه شي، او هیڅ وخت کې د مخالف د افغانستان د افغانستان په خیر باندې ده، کوم کار چې د افغانستان په خیر باندې وي موږ هغه کې مخالفت نه کوو. دغو ګډونوالو ویل چې د امریکایي سرتیرو د قضایي صلاحیت مسله به په دغه جرګه کې د دوی لپاره د جدي بحث موضوع وي. افغان حکومت وایي دا جرګه یوازې د امنیتي تړون د بحث لپاره راغوښتل شوې او بله هیڅ اجنډا وجود نه لري. رحیم ګل څاروان، اشنا تلویزیون، کابل.